बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। डियर स्टूडेंट, तासू फरमाइश कले शेयर द ब्लैक एंड वाइट कलर नंबर तासू कलर पटु संग तासू जोड़ा हुई न तासू बरो टोन लावल लाट से और बदी ब्रश टूल बांध बतासू क्लिप को पीछे बदी ब्रश टूल बांध संग तासू क्लिप को दे दे फुटु जी दा कम साइज दे दा साइज बतासू छे के दा बतासू हट पे बिकॉज मसलन ज सिलेक्शन को मा लगा सदा बतासू चलो पे दसी तरीका बान बतासू सिलेक्शन वो पे शेयरा ये बिस्मिल्लाह सही सिलेक्शन ये पॉइंट ही मतलब दा छि कम जगह पर था सिलेक्शन पवन वाले आहिस्ता आहिस्ता बता चलो पे सिलेक्शन लो पे यानी फेस बाजार ला सिलेक्शन लो पे इतसंग था सो सिलेक्शन लो को लक बदे वाना टाइम देर लगी नो जदा सिलेक्ट खा दे दे सिलेक्शन ना रुस्तो बबिया था सो चल लो कई था सो बराश है और बदी जगनी बांद बता सो क्लिक हो कई پدی جگنی پدی ایڈٹ ان سٹینڈرڈ موڈ ٹیکس باندې با کلک وکړئ چې پدی باندې څنګه تاسو کلک وکړئ بیا براشي سلیکټ په سلیکټ په کلک وکړئ بیا په انورس باندې کلک وکړئ بیا به دا غوړ ستراشي تاسو د لیر باندې با کلک وکړئ بیا به نیو لیر فایل ته بیا په دې سالیډ باندې کلک وکړئ او بیا براشي دې نارمل ته پدی جگنی کې په سافټ لایټ باندې کلک وکړئ دا به تاسو چې شي کوي اوکے کوي نو پدی جگنی کې چې د چهره کم کلری هغه کلر طرف ته مایل لکه اوس مثلا چې په دې کې کوم قسم رنگ موجود دی هغه قسم رنگ چې دی هغه پکې تاسو څه شي کوي هغه پکې پیدا کوي لکه اوس فرض کړئ دا لکه خواري ډېره غواړي یعنې تاسو به کوشش کوئ چې داسې کلر انتخاب کړئ چې د هغې په وجه باندې یو قسم لا کلر چې دی هغه بالکل تاسو ته ریئل ښکاري لکه دا زه اوس د خپل چهره چې دا ناغه جوړول غواړم لکه سپرس کړی زم چې زما چهره چې دا ناغه د سیدا د دې وروسته بیا تاسو څه شلو کوي بیا براشي دوباره به تاسو په دې برش ټول باندې کلیک وکړئ بیا براشي به په دې ایډیټ ان کوک مارک ټول باندې به کلیک وکړئ د دې وروسته بیا راشي تاسو په دې ځګنی کې د دې چې دا کم دا کوډ دی نو دا کوډ به چې شي کې تاسو به دا کوډ سلیکټ کړئ چې څنګه تاسو کوډ سلیکټ کول لکه سپارس کړی زه دا لګې مو دا کوډ چې شیم په مدا زه سلیکټ کول غواړم ان په دې باندې به خامخا لک ټیم لګي دا به تاسو په دې طریقه باندې چې شی کوي سلیکټ وي کوي چې څنګه تاسو دا کوډ ټوټلی سلیکټ کوي خو په داسې طریقه باندې تاسو سلیکټ کوي چې تاسو نه پکې څه غلطي ونی شي یعنی څه زیر نه پکې پاتې نه شي دې لبی تاسو کلر ورکولې شي د خپل مرزي مطابق چې څنګه کلر تاسو ورکول غواړي هغه سي کلر تاسو دې لبی ورکولې شي لکه مثلا ما دا سلیکشن وکړو ټوټلی دې سلیکشن نو څه زمانه څه غلطې نه مو شرابه شم دې اریزر ټول ته او دې اریزر ټول په مدد باندې با زبیر تاسو شاو کوم کدی کی ما بیا غلطې نه وکړي دې میجیک فولیګان الله سو ټول لراشي دا انتهایی ډیر اهم ټول دی چې کم سلیکشن تکي هغه بالکل پرفیکټ سلیکشن کوي دا به ډیلیټ کوي تي بیا به راشي په دې ځګنی باندې به کلیک وکړي بیا به دلته کلیک وکړي ساری دلته به کلیک وکړي دې نه بعد به دې ځی کلیک وکړي بیا به دلته کلیک وکړي یعنی اکورډنګ ټو د سلیکشن چې څومره سلیکشن تاسو کړی دی یعنی دا هغه ځای پورې تاسو شی وکړي یو قسم له سلیکشن وکړي دا تی ډیلیټ کړئ چې کله م کنټرول ډی بیا بیا به تاسو راشئ او په دې ټول باندې به کړئ خدي ځګنی کې زمانہ نور غلطي مشکله لکه اوس مثلا دې ځګنی کې چې دا کوم سلیکشن تا کړی دی دا مې پرس کړی صحیح نه دی کړی دا تی ته دې ځګنی یو قسم له ډیلیټ کولای شي دا تی دې ځګنی ته چې شي کړ ډیلیټ کړه دغه نه علاوه تو یې شیر دې ځګن کې روان سره لګ ډېر غلطي شوی دا ان ډیلیټ کا کنټرول ډی بیا راشه په دې ایڈیټ ان سټینډرډ موډ باندې کلیک وکا بیا لارش سلیکټ کا په سلیکټ کې لارش انورس تا بیا بلارش لیر ته په لیر کې راشه نیو لیر ته په دې کې په سالیډ لیر باندې کلیک وکړي په دې کې بیا په نارمل باندې کلیک وکړي سافټ لایټ ته راشه او دا به اوکے کی اوس مرزي ستاره شې دې لته کم کلر ورکول غواړي لکه مثلا زو ما شیر دا زما سره ग्रीन कलर शी या मसरा बलियो कलर तलाशी दादा माचे शको देला में कलर वर्क को ददेना अलावा जो स्वाम शेर मसरा दा कम पकोल ले जदा पकोल जमा सर शीशे शीदा जमा सर स्पिन शी
یا داستر کی چیزی نو پر داستر کو تخیل کرو داستر کو شدا کم لب رنگ دینا داستر کو رنگ دینا مکسر یک قسم لطور دی لکا دسی سادہ ہوتا کی خکاری نو پا دی برش طول بیا برا شی پا دیو طول باندر کلک ہو کئی او بیا را شی پستر گا باندر تاسو شی ہو کئی کلک ہو کئی او دل تم پستر گا باندر کلک ہو کئی بیا را شی پا دی باندر کلک ہو کئی سیلیکٹ بیا انورس بے لیر پا نیو لیر بے سالیڈ بے نارمل بے لاٹس سافٹ لائٹ او بیا اوکے اس دی جگن کی گورش چستر کو لتا سو کم کلر اور کول غواڑی لکہ اس مثلا یو کس د سیدے شدا غستر کی چی دی نار کم رنگ طرف تھا مائی دی یعنی آغا رنگ طرف تھا اور لستر کی چی شیا کا قسم دا لکہ تو روالے بزلک سیوا کم چلو کی لک صحیح کاری پرس کرے لائے آنکے شوئے کاد دین آباد و بیا تاسو چلو کئی بیا براشی پا دی برش ٹول با کلکو کی بیا براشی پا دی ایڈیٹ ان پر ماس بانده با کلکو کی تاسو با دی پاکول چشی ہو کی بیا سلیکشن ہو کی چی سنگ تاسو دی پاکول سلیکشن ہو کی لکو اس پرس کرے دا زد دی پاکول چشی ہو کی اگا سلیکشن کو نو دی پاکول دی سلیکشن نروس تو یعنی زه په تادی تادی باندې دا د دې وجه کوم چې را لږ جل توشي خیر دی بیا په اریزر ټول باندې د اریزر ټول په مدد باندې به زه څه شل وکړم دا چې کوم اوټ بارډر ما سلیکټ کړي دي چې هغه اوټ بارډر چې کوم دی هغه ما سره شیشې شي او قسم لا اوټ بارډر به ته زه د دې ځګړې نه ختم کړم تاسو سپارس کړئ دا ما وکړو بیر تراشی دی ایریزر ٹول لا او دی ایریزر ٹول پا مدد بانا چی چون دا اوٹ بارڈرز دی آغا تی تاسو چی شے کئی ریمو کئی لیکن دیز اگر تاسو خیر کرزی دی آغا اوٹ بارڈر چی کمی دی آغا تی زو ریمو کو ما یعنی سنا سا دا غا حوک کی رازی خو بہر حال چی چون را تاسو پا سپائی سر دا ریمو کئی اقا عمر با دی آغا کم لک چی دی آغا با اقا عمر مزیدار رازی بیا د دې نه علاوه دې ځګړي باندې تاسو کلیک وکړئ دې ځګړي کې چې دا کوم سلیکشن ما کړی دی دا مې کله ډېر غلط سلیکشن زمانه شوی نو په دې اریزر ټول په مدد باندې تاسو بیرته څه شلو کوي هغه سلیکشن دې تاسو کمولی او زیاتولی هم شي بیا به تاسو راشئ په دې باندې به کلیک وکړئ د دې نه وروسته به راشئ سلیکټ او په سلیکټ کې به انورس بیا لیئر په لیئر کې نیو لیئر بیا سالیډ بیا نارمل او په نارمل کې سافټ لایټ او بیا اوکے اوس دې چې ته کوم کلر ور کول غواړې لکه سپرس کړې زم چې دا موږ سره تک سپین شي دا اوکے کا نو ګور ما سره کلر دا بیا دا نه علاوه دې یخت چې دا کمی کپري دی اوس ته وی شي راځي کپړو دا رنگ هم زو چینج کول غواړم نو تاسو لا شي په برش ټول باندې کلیک وکړئ بیا په دې باندې کلیک وکړئ چې په دې باندې څنګه تاسو کلیک وکړو نو سپدې ځکه چې تاسو شمر کوي دا کمی کپړی شي دی نو دې سلیکشن وسو کوي دا صرف اور صرف تاسو دو فویا کولو دا پارا چی را تاسو با دا بلیک ان وائٹ تصویر نبا تاسو یو کلر تصویر سنگا جوڑا ہوئی دیکھ لکا تو سویا چی رز ماسن دا کپلی چشی شی دا مرا سر سپینی شی دې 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 باندې بیرته دا چې شي کله لګي اور کوټه په چې کوم سلیکشن دې کله دې دا فرض کړئ ټیک دې سلیکشن بیا راشي په دې باندې کلیک وکړئ بیا راشي سلیکټ په سلیکټ کې انورس بے لیئر په لیئر کې نیو لیئر بے سالیډ او بیا نارمل او په نارمل کې سافټ لایټ او دا اوکے اوس په دې ځګنی کې چې کم کلر کور کول غواړي سپین کپڑے ته جوړول غواړي دا اوکے بیا دې نو څه پتا سو راشي دا تصویر پتا سو چې شي دا به تاسو سیو کړئ په کم پام کې به سیو کی په جی پی جی پام کې به سیو لکه سپارس کړه دازه په ډیسکټاپ باندې په جی پی جی پام باندې چې شې کوم دا سیو کوم دا تصویر ما د دې ځګن نشه شې کوم ډیلیټ مې کو لاړ بشم ډیسکټاپ ته هغه تصویر بر اوچت کوم د دې چې کوم بیک گراوند دی هغه بیک گراوند به زوس چینج کړم لکه سپارس کړه دې ځګن کې زما سره لکه څه لګ ډیر ایرر شته ایرر زموږ سره دا دي چې دې ځګن کې هغه کم سلیکشن دی هغه سلیکشن زموږ سره غلط کی گی لاول بتی داری موکن درین علاوہ کنٹرول ڈی بے ڈبیو او بیا فدی جگنی مانا کلپ ہو کئی
دیزګنی کې زموږ سره سلیکشن اوس غلط کی نتاز براشي دا سلیکشن به مو دلته کلیک وکي یا دلته کلیک وکي ساری دلته کلیک وکي بیا دلته کلیک وکي یعنی په دې طریقه باندې تاسو اڅنګ چې بیک گراوند کلر تاسو ورکول غواړئ چیرې په انتهایی سپایي باندې وشي چې څوک پنه پوهیږي چیرې دا کار بلیک اینڈ وائٹ نه دا تصویر جوړ شوی دی کنه کے ڈبلیو بیا دا کلیک کوي بیا سے بیک سپیس کلیک کوي کنٹرول ڈی او دا لگ ورکوټ ہے اس ګور دا زموږ سپیشل شیشو کنٹرول ڈی کنٹرول زیڈ غلطی زموږ نه شوی دا کنٹرول ڈی دې ځګنې کې چې دا کم لائنونه دي دا ام په دې ځګنې کې زموږ سره غلط شو کیږي دې ځګنې باندې تاسو کلیک وکړئ بهر حال یعنی په داسې انداز باندې تاسو دا وکړئ چې یاره تصویر چې کومه کوالټي ده چې د تصویر هغه کوالټي ستاسو سره نه خرابیږي بیک سپیس کنټرول ڈی بیرته تصویر تاسو څه شی کوي ورکوټ کوي بیا تاسو څه شلو کوي کنټرول ایم او په دې کې لږ برایټنس چې دی نه هغه پکې پیدا کوي یا توروالي ترته مایله کوي هغه ډیپینډ په تاسو باندې کوي او دا څه شی کوي اوکې کوي نو ګوره را زموږ سره څه شی شو د بلیک اینډ وایټ تصویر نه هغه کلر تصویر جوړولو هغه طریقه انتهایی اهمه او اسانه طریقه ده چې تاسو په کور کې څنګه پریکټس وکړئ ان شاء الله څه مسله به تاسو ته نه وي چې چاته څه مسله به تاسو زموږ نه تپوس کولی شئ ان شاء الله موږ به تاسو مطمئن کړو د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.